خفګان کو په دیو د ورځې نه کې ختم نشو ممکن دیاره چې شروع کړم له شدر پسې او پرون خراب وم خو ډېر به اندازې خراب وم پرون خراب وم خو ډېر به اندازې خراب وم نن هم خراب وم خو لږ په اندازه در پسې او د شفق صاحب په دې شعرونه باندې زه زمونږ ګرم میلمه او په ځلیبر خلجي صاحب ته بلنه ورکوم ستاسو د لاسونو په انتقال کې چې راشي تاسو د خپلو فعالیتو اظهار وکړي شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نوړاندې خو زمونږ د ساده مګر پروقار تقریب مشر میلما چیف آف مورفولوژي ملک سلطان زیب صاحب د هغې سره ملک ابزور صاحب چا تعلق چې د ډیرکۍ سره دی دغه شان نور درانه میلمانه ناست دی زما د ګیم ملګرم زاړه ناست دی او بیا خاص کر تاسو ګلالۍ ماشومانو منزولو ته کشرانو ته سلام ویم السلام علیکم ورحمت الله نن زما خیال دی چې د ټولو نه زیاته د خوشحالۍ موقع دا ده چې په زرګاو خلک چې د نن نه څو کاله مخکې یا بیا پسې د کرونا د وجه نه د څو میاشتو مخکې مونږ داسې ګیدرن ته به نشو راټولېدلی الله تعالی له فضل او کرم وکړي چې د ملکي حالات او ورسره د کرونا حالات کنټرول شوي دي ځکه نن مونږ دومره په زرګاو خلک راټول شوي او د خپل صلاحیتونو اظهار کوو تر څو پورې خوږه مشره ستا خو زه نه صرف زه بلکې دا ټول باجوړ ستاسو شکر گزار دی څنګه چې ستاسو سیکټري صاحب وویل چې هغه وخت کې چې ډېر زر به په هغې باندې کار شروع شو زه ډېر وخت ستاسو لاړم تاسو ته پته ده چې زموږ ته تحصیلوار ټورنمنټونه هم د ډپارټمنټ آف سپورټ له طرف نه جاري او اوس د پینټر کور نور ته موږ مشکور یو چې هغه هم پنځم میجر ګیم چې کوم دی هغه کول غواړي په هر تحصیل کې نو ان شاء الله تعالی ډېر زر به د کرکټ یو بل ټورنمنټ آغاز موږ کوو دا یو خبره به زه انتقال وي چې زمونږ وینیو چې کومه ده هغه به ډیرکۍ وي نو دې ځل به موږ ان شاء الله چې د ډیرکۍ ملک صاحب مېلمانه وي او دا ټورنمنټ به موږ هلته کوو مقابله ډېره بهترینه وشوه کرکټ اصل خپل دغه شکل چې کوم دی پروفیسر شفیق بای ناست دی هغه ته پته ده جهانګیر ورم ناست دی دوی ګیم کړی نن چې کومه دی کرکټ خپل اصل شکل خلکو ته وښودو چې چا ته د آخر وخته پورې دا پته نه لګېدله چې څوک به ګټي او دغه د کرکټ ښکلا ده نو دغه ښکلا چې چا حاصله کړله کا د پښتو ټیم دی نو هغه ته زه مبارکباد ورکوم او د ډپارټمنټ آف سپورټس له طرف نه هغه ته د 8000 روپۍ او ورسره د کیپ اعلان هم کوم دا چې نه ونر ټیم د پاره د 5000 مین اف د میچ د پاره د 2000 مین اف د ټورنمنټ د پاره ساری د مین اف د میچ د پاره 1000 مین اف د ټورنمنټ د پاره 2000 او د ارګنایزینګ کمیټې د پاره په 10000 روپۍ نه اعلان کوم او اوس یې بل درکوم چې ډېره پیسې نه ګرځي نو زه هم تعلق دی نو هغه شاعر وایي غیرو کې نفرتو کا گلہ ہم نے کب کیا غیرو کې نفرتو کا گلہ ہم نے کب کیا اپنو کې شفقتوں کے ستائے ہوئے ہیں ہم والسلام تو دشت کی بلولہ کرل غواړي او دا ژوند د مینې ژوند دی د نفرت نه دی یارانو دا ژوند د مینې ژوند دی د نفرت نه دی یارانو په ژوند کې بلې محبتونه کرل غواړي نو ستاسو په درون استقبال کې د دې پروګرام مشر میلما جناب ملک سلطان زیب صاحب ته بلنه ورکوم ستاسو د لاسونو په بقا کې چې راشه تاسو د خپلو خیالاتو اظهار وکړي مینه شیطان راجی بسم الله الرحمن الرحیم زما ګران عزتمند ننګیالی ورونو السلام علیکم د ټولو نه خاون زه د ارګنایز کمیټې ډېر زیات مشکور یم او خوشحاله شوم چې دومره ښکلی پروګرام یې جوړ کړی زما ورونو تاسو د منډه څه باور وایئ په منډه به تقریبا تېر شو خو د ټوپک او د زمینو سره
امن غواړي چې په دې علاقه کې امن وي او دا د امن یوه نښه ده چې تاسو وګورئ د خلکو ته چې دوی سره زور کړو موږ د سره امن ټولنه چې کوو نو په دې رانه موږ ډېر زیات خوشحاله یو زما خبرونه تاسو زموږ د سبایي وي تاسو زموږ د سترګې وي تاسو زموږ د وکې وي تاسو زموږ د راتلونکي سبایي وي زموږ ستاسو تر تسترګې دي او په تاسو باندې نظر دی د علاقې تاسو ته پاتې ده ستاسو علاقه ده لکه څنګه زموږ د مشرانو دا توفل زموږ په شان ده ته زما لوچی یې دا توفل د سره ستاسو شری نو زه تاسو ته د ویلو کوښښ کوم ته زما لوچی یې ته زما بچی یې د دې توفل حفاظت نه ته کوې نو ګوره چې زه پسې خبره کوم چې خپل شي نو چې دا ګناري ده شي د دې نارې زغاره باندې کرکټ کوي دغه اشخاص منظور ناست دی ما له دوه غیر بدلېدونه هر کړي او بل افغان یې شپتکه نوره ځمکه مې په کار ده ما څه فکر وایي کرکټ فکر کوي مال نظر کړی ده او زه به تا دوه بله خبره کوم زمون د خبره په هڅه کې ده شوي دا واده نشه کوم چې بل ځل به تاسو په دې شره کې لوبه نه کوئ په بل ځل به له ستونزې درانه یم نه موږ ته هلکان چلن وایي تل دې خبر نه واچ کړو او بیا هم دلته په خدای قسم خورم چې دا زما لپاره اوس یو نوم دی نه هیڅ نه چې په کوم ځای کې زما سیمه ښه نه ستاسو د ګلانو د پاره به دې ستونزې درانه کوم ستاسو د بیا ډېره شکریا ډېره مننه موږ تقریرونه نشو کولی خو د دې ارګنایزر کمیټې دپاره زه د پنځوس د مخ منځان کوم نو که څوک د ارګنایزر کمیټې نشو دي زما نه به خپل رخم نشو لیکه سلام ستاسو د بیا ډېره مهربانه دی جی دا ملک سلطان صاحب صاحب چې تاسو په خبرو د تاور خبرو وکړي د دې نه پس مهرباني وکړي دا ملګری لږ د سپل مخابرو د ټولو ملګرو ډیر زیات ریکوست کوم سپیشلی دا کمپلیټ چې په ډول به مخه په ناس کې د ټولو په منو دا د ټولو